Bismillahirrahmanirrahim. Nanane topic zamunga de friction mitsawali sara no tasu ta patai che friction sata hoy ho ziyat tar chikum ma shuman de agui ba friction mani pui gina chimung ba friction addition basang ko yani friction basang jama ko au ziyat tar jismunam ma shuman de agui types of friction manim sahi tarike sara ne pui gi kam ji matlab proper friction de improper friction de mixed friction de زیاتر سکولونو کې فریکشن والی سره کلاسز اغسته کیږي خو ماشومان دی وژن هغه باندې هغه باندې نه پویږي چې هغه د ټیچر زیاد هغه میتھڈ چې کومي هغه کې لیک مشکلات شاندې نه هغه وژن ماشومان په زینونو کې ناراضي یقینا مونږ ډیر زینو کې وکاته نو ډیر ماشومان چې دی هغه خاص کر په فریکشن والی سره نه پویږي نو ټول لاول مونږ فریکشنز د ګډاغې نه بعد مونږ نور لیکچر ډیسکس کوو فریکشن څه ته وایي فریکشن چې زموږ سره دی فریکشن از ا پارت اف هول مطلب یو ټوټل حصہ ده او دا غي نمونږ یو پارت یو حصہ را واخلو نو غي ته مونږه فریکشن وایو ټوټل حصہ ده مطلب لیټ سپوز ما دا اگزامپل اغسته دی دا زموږ سره یو سرکل دی ټیک شو یو ګول شان دایره ده دا مونږ ټوټل را واغسته او چې کله مونږ دا په یو شانتی سو کې فریکشن مونږ داسې ویلې شو چې کله مونږه یو ټوټل حصہ په یو شانتی سو کې تقسیم کو نو هغه ته مونږ وایو فریکشن اوس لیټ سپوز ما دلته دا اگزامپل تاسو ته غسته دی دا ما یو سرکل غسته دی بیا مې په دوو حصو کې تقسیم کو نو مطلب دا ما په ایکوال پارټس کې تقسیم کو نو د ټوټل پارټ نه ما یو حصہ را واغسته نو هغه په نومریکل فارم کې داسې لیکلی شم چې 1 ډیوایډ بای 2 یا 1 1 تقسیمی دو دغه شانتی مونږ به سره شو ټایپس اف فریکشن لا ټایپس اف فریکشن خو به تاسو پیژنئ چې زموږ سره درې دي یو ته مونږه پراپر فریکشن وایو بل ته مونږه امپراپر فریکشن وایو او بل ته مونږه مکس فریکشن وایو مخکې به ته مونږه کمپاؤنډ فریکشن وی چې کوم جدید نوم لري دی هغه دی مکس فریکشن پراپر فریکشن اوس څه ته وایي پراپر فریکشن مونږه اول به مونږه فریکشن زده کوو چې په دې فریکشن کې زموږ سره د لپاسه چې کومه انسا ده په دې به منځ کې چې کومه دا کرخه شانتلې ده دې ته څه وایي لاندې چې کومه زموږ سره انسا ده دې ته څه وایي نو لپاسنی انسی ته زموږ سره وایي پرس که زموږ سره 2 دی ما دا اگزامپل اغسته دی چې 2 ډیوایډ بای 3 یا 2 تقسیم 3 نو دې لپاسنی ته مونږ وایو نومریټر ورته وایو څه ورته وایو جی نومریټر او چې کوم زموږ سره په دې منځ کې کوم دا کرخه شانت لدی ته مونږ فریکشن بار وایو فریکشن بار او لاندې چې کوم زموږ سره دا لاندې تین چې کوم دی دین سي ته مونږ وایو ډینومینیټر ډینومینیټر ټیک شو جی اوس کومنګ وګورئ نو تاسو وګورئ نو دلته وګورئ د لپاسه چې کوم نومریټر چې کوم دی دا غټ دی نومریټر زموږ سره غټ دی بیا زموږ سره که ډینومینیټر ته موږ سیکو نو د نومریټر په نسبت باندې دا ډینومینیټر چې دی دا وړوکی دی د دې وجنه مونږ دې ته پراپر فریکشن وایو چې لپاسنی انسا چې کومه ده د وړوکی د لاندینۍ انسی نه نو دې وجنه دې ته مونږ پراپر فریکشن وایو که مونږ ډایګرامیټیکلی یا سرکل وایز دا مونږ تاسو ته شو کو نو 2 ډیوایډ بای 3 مقصد په پښتو کې دا دی چې په دری ویسو کې دوی سی په دری ویسو کې دوی سی زموږ انټرسټډ بل پاس نومریټر ان د دیو جن موږ ډایګرام ته خیال کو چې زموږ لا پاس کوم انسی نو هغه به موږ ډایګرامیټیکلی چې کوم دی هغه به موږ کلر کو لیټ سپوز دا زموږ سره سرکل ما واغس هغه کې زموږ سره دری سی دی 1 2 3 دا دیو جن ما دا سرکل مطلب کلر کړی دی رنگ کړی می دی دوی سی د دیو جن چې موږ انټرسټو په لپاس انسا کې یا په نومریټر کې دا زموږ سره شو پراپر فریکشن دا شانې زموږ سره سیکنډ دی امپراپر فریکشن امپراپر فریکشن که تاسو ته پته اند دی الټه چې کلم والو د دی پراپر فریکشن چې کلم اپوزیت واخلو نو هغه به زموږ سره سي امپراپر فریکشن یعنی لپاس چې کوم نومریټر دی لپاس نه انسا دا به زموږ سره غټي او د فریکشن بار نه کوم لاندې انسا دا به زموږ سره کچي لکه 2 زموږ سره سي کجا تر موږ دا زموږه ډایګرامټیکلی ځکه نشو شو کولای چې دا زموږ سره امپاسیبل چې ته ډایګرامټیکلی دا شو کې چې په دوه ویسو کې درې د دې موږ نشو ویلې ټیک شو موږ البته پراپر فریکشن چې کوم دی دا موږ ریپرزنٹ کولای شو د دې لپاره موږ سیمپل تقسیم وکړو د ماشومانو لپاره چې تاسو کله دا کنورټ کوئ نو سیمپل تقسیم چې کوم تاسو ساده کوئ لکه لیټ سپوز موږ وایو چې ډینومینیټر موږ بهر لګو نومریټر موږ دن نه لګو ټیک شو دا ډیوایزر شو دا ډیوایډنټ شو د دې وجن دا به تاسو وخای نو کومګه د دې پروسس وکړو نو دوله چې موږ په 1 کې ضرب ورکو دون تاسو دې چې ماشومان ته ویلې شي چې موږ به د 2 ټیبل وایو خو چې موږ د 3 ته ورسو یا د 3 د انسین سیوانه شو نو الډی موږ ته خو پته لږی 3 پرایم نمبر دی دا د 2 انسو د ضرب نه ناراضي د دې وجن موږ به د یو انسه کم واخلو نو 2 1 2 نو زموږ سره سره هغه زموږ سره ریمایندر چې کوم دی کوشن زموږ سره 1 راغلی ریمایندر زموږ سره
هم ون راغی دا غی وجنه کله چې مونږ دا بای پروسس میکس فریکشن ولي کو نو مونږ به سوکو مونږ به وایو چې 1 صحیح 1 ډیوایډ بای 2 ټیک شو چې 1 صحیح 1 ډیوایډ بای 2 دا زموږ سره یو میکس فریکشن راغی دا اوس الریډی مونږ دا ریپرزنٹ کولای شو زیاتره ماشومان چې کوم دی اغه دانش ریپرزنٹ کولای چې 1 هول 1 ډیوایډ بای 2 یا 1 صحیح 1 ډیوایډ بای 2 نو دا چلل چې کله مونږ دا ډایګرامټیکلی ریپرزنٹ کوو دا غي د پاره مونږ دا 1 چې دا هول پارت هلو ټوټل پارت او دا چې مونږ دا خنور کړه تاسو پیج نه ماته ستوي پرې بار پراپر پرشن کې چې دا با په 200 کې وایي سوال نو چې کله مونږ دا ډایګرامټیکلی ریپرزنٹ کوو نو دا 1 چې کوم دی دا مونږ ټوټل یو سرکل واغس ځکه چې مونږ سره 1 تاسو وی ټوټل وای واخلی 1 هول واخلی او دا 1 ور 2 چې کوم دی دا مونږ داسې مغزته شو دی مونږ کې مونږ پلس هم کولای شو او دی وجه مونږ دی ته لیکلی شو 1 پلس دا مونږ داسې لیکلی شو او دا چې کوم دا زموږ سره دا انسه دا یا دا فریکشن دی 1 ډیوایډ بای 2 مونږ سره راځي دا زموږ سره د امپراپر فریکشن یا د میکس فریکشن د ډایګرامټیکلی طریقه د لیکلو طریقه دا ده په اخر کې زموږ سره راځي میکس فریکشن میکس فریکشن ته مونږ مخکې کمپاونډ فریکشن یو څه ولنن بل کړی دی بل یا خو دی چې ته وایي میکس فریکشن د ینوم نم پته لګی چې دا میکس فریکشن دی دیو جنا ما د اگزامپل اغسته دی زیاتر ماشومان په دې باندې نه پوهیږي چې مونږ دا میکس فریکشن که مونږ ډایګرامټیکلی داسې هم ریپرزینټ کیږي خو زیاتر اکثر سوالاتو کې دا وایي چې دا تاسو کنورټ کوي فریکشن ته پراپر فریکشن ته بدل کوي ټیک شو نو زموږ سره دا امپراپر ته ټیک شو چې نو مونږ ګورو چې دا مونږ امپراپر فریکشن ته چینج کوو نو مونږ به داسې چل کوو چې کله مونږ دی ټوله به په دې سکس کې مونږ ضرب ورکو دی ټوله به مونږ لکه دا ټو هول پارټ چې کوم دی مونږ به نومریټر کې ضرب ورکو او دا له پاسه چې کوم ساری ډینومینیټر کې بوله ضرب ورکو نومریټر به وسکو پلس کو یا به سره جمع کو نو چې مونږ زره برکو ګورې تاسو پښتو ټیبل ګورې 2 چې کې 12 او 1 چې سره مونږ جمع کو نو 13 راغې ټیک شو چې دا په بالکل په بای سټیپ بای سټیپ هم کې تاسو تمازر کو چې 2 چې کې 12 او 1 سره مونږ جمع کو 13 او لاندې ډینومینیټر تاسو ما شومان ته داسې ویلې شي چې چې لاندې چې کوم دی ډینومینیټر دا باندې چینج کیږي په ایکسپریشن کې دا به کانسټنت دی تاسو به سیب ډینومینیټر چې دی نومریټر چې کوم دی هغه به بدلو ډینومینیټر باندې چینج کیږي ټیک شو چې دا مونږ ډیګرامټیکلی دا مونږ ریپرزینټ کو دلته مونږ دا څنګه چې ما دا بر وکړو چې 2 هول 1 ډیوایډ بای 6 یا 2 صحیح 1 تقسیمی چی دا غینه موږ دا ډایګرامټیکلی پریزنت کوو چې موږ سره 2 سی به ټوټل وي 2 سی به موږ سره سی ټوټل وي 2 سی موږ ټوټل واغستی دا موږ ټوټل واغستی او چې کوم زموږ سره دا سیکنډ فریکشن دا فریکشن چې کوم دی دا موږ ریپرزینټ کوو دا کوالټی تاسو پته چې دا موږ شپږ وي سو کې وایي سموږ سره کلر کړ دا زموږ سره وو ټایپس اف فریکشن فریکشن هم تاسو ما ډیفاین کوو د دې وجه زه سره ځم ایډیشن اف فریکشن ته چې ایډیشن اف فریکشن څه ته وایي که تاسو کتلی نو زیاتره ماشومان تر دې پته نه لګي چې مونږ دا فریکشن څنګه ایډیشن کوو اکثر هغه ډایرکټ دا جمع کیږي د سر دا جمع کیږي تاسو بوته دا سي ریپرزینټ کوي چې کله زموږ سره د څه قسمه فریکشن بار یا بټي پکې راشو تاسو ته وځي دا جمع کوي نو چرته هم تاسو د دې سره دا نه جمع کوي د سر دا نه جمع کوي ځکه چې د دې طریقه دا نه ده دا د ساده طریقه نه ده چې تابه 2 جمع 2 کوو تابه 4 راوس نه ټیک شو د دې طریقې چې دا بدل ده د دې لپاره به تاسو ورته وایي چې تاسو به ال سی ایم اخلي د ال سی ایم په بیس باندې به تاسو دا په اسانه سره اډ کولای شي جمع کولای به شي دا لیټ سپوز یو فریکشن دار یو فریکشن دار زیاتره ماشومان تر دې مسلې تاسو به ګورئ چې زموږ سره ډینومینیټر چې کوم دی دا یو بل نسی دی بدل بدل دی چې کله بدلی دا غي د پاره طریقه کار داري تاسو به داسې چلو کوي چې کله زموږ سره ډینومینیټر بدلی نو د دې بس تاسو واخلي ال سی ایم په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ دی طریقې ته وایي پرایم فیکټرایزیشن میتھډ چې کله تاسو داسې قسمه ڈرا کوي د لائنونه یا هاریزنټلی ورټیکلی او داسې کې د موږ سره کټ کین دیو دي ته موږ پرایم فیکټرایزیشن میتھډ وایي پرایم فیکټرایزیشن میتھډ پرایم فیکټرایزیشن میتھډ وته زه کوي چې په دې سایډ به ټوټل پرایم نمبر راځي اوس پرایم نمبر څه ته وایي نو زه به تاسو ته نیکسټ کلاس کې ډیفاین کوم البته تاسو ته مې چې پرایم نمبر دی ته وایي چې کلا دیو ډیجیټ یا دی وین سی دو فیکټری یا په اسانه سره ماشومان ته موږ دي ویلې شو ماشومان اکثر په دې نه پوهیږي چې را پرایم فیکټر موږ یا په ون تقسیم یا په خپل ځان تقسیم کې دي چې موږ نه شو ویلې نو تاسو وته ډایرکټ داسې خبره وکړي چې پرایم فیکټرز موږ دی ته وایي اگر کله د 2 انسو د زرم نه ناراضي 2 انسو د زرم څنګه ناراضي لیټ سپوز 11 دی ټیک شو دا یو پرایم نمبر دی اوس پرایم نمبر زموږ سره دا 11 دی دا د 2 انسو کوم وای ما شوم ته موږ شویل شو چې 2 چکی 12 2 چکی 12 ټیک شو موږ وای چر د 11 نه واو 12 نه راته نه اوس کوم وای چې 2 5 10 2 5 خدا 11 به پمنس کی پاتې کیږي دا 11 به د 2 انسو یا د زرم یا د ملټیپلیکیشن نه راځي د دې وجه ما شومان تاسو دیشم پوکولای شي چې دا پرایم نمبر دیشي نمبرز دي چې دا د 2 انسو د زرم نه
نارازی ټک شو جی نو پرائم نمبر همیشه زموږ سره ستارت کیږي د 2 نن دیو جن ما تاسو به همیشه چې کله فیکټرایزیشن پرائم فیکټرایزیشن کوی نو تاسو به اول په کچین سره ګورئ چې آیا زموږ سره دا فیکټر زیاده دغه چې کم نیدا کیږي په کچین سره کني کیږي نو دیو جن ما د دې دوانو انسو به تاسو ال سی ام واخلی د دې چې کله ما ال سی ام واغس نو ما دی خو ولي کو یو رف کر خمیراخ کو دا غی ما دی خو حل کو چې 3 او 2 2 دا ډینومینیټر تاسو به نومینیټر سره سکار نه دا دیو جنزه اخلما چې زه د دی او د دی د لاندې نومینیټر یو شانتي کوم نو مال به جمع کول په اسانه سره وشي د دی وجه دا پراسي ززه کوم چې دا ډینومینیټر او دا ډینومینیټر چې دا دواړه یو شانتي راشي نو ګوره تاسو دا ما دا 3 او 2 ډینومینیټرز مې ولیکل دا زاول په 2 کوم ځکه چې دلته پکې 2 دی په 2 باندې کیږي نو ګوره تاسو ما شومان ته وایي چې 3 پینې کیږي 3 به خپل زیرا کوس کینو 2 کم 2 ټیک شو د دی وجه تاسو ویلې شي ماشومان د چکل 2 په 2 تقسیم کې نو ست راځي جی 1 تر راځي او د شي ویلې شي چکل مونږ داسې ویلې شو چې 2 1 2 راځي ټیک شو اندازم سره 1 راغو زموږ سره 3 پاتې دي نو 3 1 3 نو زموږ سره 2 فیکټر رااله چکل په اخر کې ماشومان ته وایي چې 1 راشي بیا به تاسو قلار شي ځکه چې بیا مخ کې جره 1 خو داسې یو نمبر دی چې د پارس تقسیم ګوره وې زموږ سره راغې 2 او 3 راغې ټیک شو نو 2 3 له تاسو ته ماشومان ته وایي ضرب به ورکې نو غینه به زموږ سره راشي 6 وز دا 6 یو داسې نمبر دی چې دا زموږ سره وایو دا 6 ماولې راو چې دا 6 زله دې طرف نم راولم او د دې طرف نیم راولم نو دی وجنا زبدل دې دی لدی شین سګورم چې دا غینه 6 را شو دی لبم دې وین سګورم چې دا غینه 6 را شین ماته ست دلته 2 دی دلته په 3 کې زره ور کوم دې یو طریقه کار بلم دی خو چې کم ساده طریقه کار دی نو ادا شه دی نو تاسو بدلتي وګي چې دلته تاسو په 6 کې زره ور کوي مطلب دې 3 لپاره 2 کې زره ور کوي نو بل پاسه مور کوي چې دلته تاسو په کې مین 6 کې زره ور کوي نو بل پاسه مور کوي لټ سپوز دلته ما 2 لپاره 2 کې زره ور کوي نو ست راغه دلته مې په 2 کې زره ور کوي نو لا پاسه مې زره ور کوي چې دا فریکشن مې لاندې دا ولي کو دا شان پلس دلته مې په 3 کې زره ور کوي لاندې مې په 3 کې زره ور کوي ځکه مې دا زره ور کوي دینه چې راولم دلته ما ځان ته دا ټارګټ یې خو دینه به چی خامخا راځي ټیک شو جی نو دلته مونږه دا زره وګ 2 دونه 4 او لاندې مې 6 راغه پلس 5 3 15 او 2 3 چی نو دا دوه زموږ سره کتا سو وینه دا زموږ سره بالکل سیم راغله چې 6 6 نو زموږ سره جمع کول ډیر زیات په اسان شو نو مونږ برا واخلو د دې نه چې کله مونږ ته دوه زموږ سره یو شان دي نو کامن زموږ سره یو فیکٹر دی دا کامن به مونږ را واخلو دا 6 او لا پاسه نه چې کوم دی دا د پاسه چې کوم دی نومینیټر دی دا مونږ دی بل سره جمع کون په اسانه سره مونږ راشي 6 تی مونږ را واغس او 4 15 چې مونږ کله جمع کو 4 15 ناغه 19 راغنده زموږ سره شو ان جواب شو د دې نه بعد زه بی تر ازم بی یو داسې کوېشن دی چې په دې کې زموږ سره ډینومینیټر الریډي سیم دی چې الریډي سیم نو تاسو ما دلته وی چې ګوره مونږ د لاندې ډینومینیټر دی وشن کول سره کار نه دلته الریډي سیم ما شومان ته تاسو وای چې په دې کې به دا طریقې بیا نه کوي په اسانه سره به تاسو وکړي د دې نه بعد تاسو فور کامن را واخلې لپسنی چې کوم دی دا به جمع کوي جواب به تاسو سره راش اوس میکس فریکشن که تاسو سره میکس فریکشن ما شومان ته وای راشي تاسو به څه کوئ میکس فریکشن به اول ساده کمپاوند امپراپر فریکشن ته بدلو چې دا مونږ امپراپر فریکشن ته بدل کوو دا غینه بعد به زموږ سره داسې کیږي د دې به زموږ سره جواب یاد به زموږ سره په اسانه سره جمع کیږي نو تاسو به دې 4 3 بار او 2 4 سره جمع کوي نو 14 راغی ټیک شو او 2 5 2 21 2 42 او 5 سره جمع کړئ نو زبره دي 46 پر دا ما وکړو 4 3 12 او 2 14 اتلاندی ډینومینیټر به کانسټنټ دی باندې چینج کوي دغه شان دي 21 2 42 او 5 46 او لاندې دا چیلې دا به سیمي وز ما سره دا دوړاله انداز اوس یو شان دي کوم ندی لپاره به بیا دغه طریقه کار وکم چې دا لپاس دا ډینومینیټر لاندې برا واخلم د دې بیل سیم واخلم دا ګوره په 3 کې 3 کم 3 او 3 7 21 او 7 کم 7 نو دا زموږ سره چې کوم دا فیکټرز راغله پرایم فیکټرز دی له بزره ورکین ما ته پته ولګی چې دینم چې 21 راولم د دینم زم 21 راولم ټیک شو چې کله زه د دینه 21 21 راولم نو دی له بچ بس کې زره ورکوم نو ابل لپاسم زره ورکوم دی له چې بس کې زره ورکوم نو ابل لپاسه زره ورکوم نو دلته ما دلته چې زم چې 7 کې زره ورکم ځکه چې د دینه 21 راځي دلته به په 1 کې زره ورکم د دیو جنا دوه طرف ته تاسو زره ورکوي نو ما دلته لاندې دا زره ورکو دینه موږ سره راغې 14 798 14 798 او 3 721 او دا شاندې دا موږ راوځو دا په اخر کې د موږ سره کخیل کیږي دا دوه بالکل سیم رااله نو تاسو دې یو کامن را واخلې د پاسنی چې کوم دی دا جمع کړئ امید لرم تاسو به پوه شئ کبه هم څنګه نه پوهیدل تاسو موږ ته ویلې شي نیکسټ چې کوم زموږ سره ټاپک ته چې تاسو به 3 فریکشنز څنګه جمع کوی مطلب چې تاسو سره یو راشي بل راشي اوب تاسو څنګه د یو بل سره ایډ کوی نه باقي بیا زیات تر مسلی نو امید لرم تاسو به پوه شئ ان شاء الله نیکسټ ویډیو به ملاوی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو یاره خبرې